د سود پیسو کې وجې سیب دې چې سخات وباسي دا خلک ګوره د ډمبر نه هم شات وباسي د سود پیسو کې حسرت سیب دې وجې سیب دې چې سخات وباسي دا خلک ګوره د ډمبر نه هم شات وباسي نثار ازه د جمعې د مو ثواب ورپسې ټول بخما هم احسان منم چې وخت د ملاقات وباسي او زما په جیب کې ستا تصویر سو مولا کافر کم خلق لګیا دي ځان لغره کې سو منا تو باسي په داسې ملک کې مې کامران صاحب گزران دی چې تپوس مکوا شتمن خیرات غواړي غریب پکې زکات وباسي مننه نه به نظم ویم دا جهان چې پیدا شوی چا یو لوی حکمت جوړ کړی دا مارغان دس نه جوړ شو حیوانان دس نه جوړ شو چا دا ځمکې جوړې کړې چا دا خاورې خورې کړې مخلوقات چې تیار شوي دا ذرات څنګه را جوړ شوي دا اسمان د کمه راغی دا باران د کمه راغی دا یو سوال مې دی په زړه کې لوی جنجال مې دی په زړه کې هم انسان یو معجزه ده خده خده کرشمه ده اندامونو مجموعه ده خو په ځان کې مسله ده خدا خدا دا منمه ویس کرنی خدا خدا دا منمه دغه هر څه قبلومه چې د خدای ډیر لوی طاقت ته لاس کې واړه سلطنت ته خو چې زیرا پیدا کم ځان ته هسې وار خطا کم زه پوره یم که نیمګړی اندامونه یې جوړ کړی چې غوږونه یې راله راکه یا لاسونه یې راله راکه دا خو بیل بیل دي نومونه چرته خپې چرته لاسونه نو بیا زه څه شم اوسه یم نوبیا مزمل از نوبیا زس شو مو سیم زیم غخه کو بیم زیان زان دام اندام یادیگم زب کله پورا کیگم رئیس چ زمر شم بیا بسوی دغه هر سب زاړوی پس تمرګه جهان شته ده داسې بل یو اسمان شته ده هلته دغه سی ژوندون ده داسې داسې زړه چاودون ده لکه دل تیرا کړه ژوندې حسرا تپلې دا زما خوخه خونه شو دا سرفروش دا زما خخ خخ خونه شو دا زما رضا پس شو چې ز پیدا کولم یا ز فنا کولم نو دا پما کې دا بل سوګ دی چې د ځان را ته خوګ دی دا می روح کدا می ځان دی ز په دکی بندیوانم کدی ما کې بندیوان دی دا عظیم شیف دا پما کې دا بل سوګ دی چې د ځان را ته خوګ دی دا می روح کدا می ځان دی زه په ده کې بندیوان یم کدی ما کې بندیوان دی په خپل ځان کې موتر د خپل ځان سره په شر بدې ولم په تقدیر څه په ځان څه په ضمیر په دنیا دې کړم پیدا بلال صاحب په دنیا دې کړم پیدا کړم د چا ته ورپشا په خو بدو ریسار کم د عمل ذمہ وار کم خپل خېټه مې دوزخ شو دا جهان را ته برزخ شو حسابونه به ورکوما زه به هر څه تسلیموم حسابونه به ورکوم زه به هر څه تسلیموم د احبابو په تړون کې د رشتو په چودون کې د ماتم ساز به غږېږي دغه هر څه به غونډېږي کائنات ولې پیدا شو ولې ولې بیا فنا شو کائنات ولې پیدا شو ولې ولې بیا فنا شو دا د سور ز ژوندون سبې زای زړه چودونو د بسر پروردګارا د جهان جهان رازدارا د نبی په سفارش تا ته کومه گزارش بس معصوم مې لګونا کا معصوم تو درا ل بیا را کا را ترا کا اف خدایا را نصیب کنا ف خدایا را نصیب کنا ف خدایا